جمال الدین اکا آماده ہے سنگریار صاحب سنگینیار صاحب کا آماده ہے اگر دوزی شیر کا دیو ہے اگر واقعا ډیر خوندور نو کله چې موږ د ژوندون تلیزون ته تلیو ډیر تاګاو خلکو پکې ګډون کړو چې تعداد داویا او اتیا او تر شاو خو نو ماشاءالله ټول دی وخنده ول او ډیر تر لذت یې ور ککول شي نو موږ ته دی هغه شیر بیان کی هر اورور رښتیا چې تاسو دې چې ورته یو شروع نو بیا چې بل ورته وای ما خل نه راکې خو چې تاسو خواهش کوي تاسو هغه دې نو تاسو هم نه خپاکو مننه خوشاله هغه خو دې شیر خدا چې چې وزه به ورته لګو باخت چې ختم ته به مې ورته وای چې دا وزه دې راځي نه مننه دا یو وخت و چې ما داسې شیر کار مې ولید نو ما دا کوڅه کې وزې ته پانی او برغنی ته پانی ته وي وزه په باخت کې ده چې زه راغلم داسې مې ورته وکړه دا تاسو نه باندې داسې لږ دره هغه وکړه ما ورته وویل ګټه وټه ستا ده ګرځې زما د باغ کوڅې سره بیخ دي وزه همدې وزې سره ده راته وویل چپ شه ښېرا مه کوه خوله دې ماته شه سپمې سره ما څه کوې وزې سره ما ورته وویل ګټه وټه ستا ده باغ دې زما کپرې په ماله خلاصې د دې ماله وګوره نیالګی مې چې باسلی دې په دې سره بیخ دي وزه دې وزې سره وایي چپ شه ښېرا مه کوه کومه ورځ به خوشې شوې خو باغ ته به درغلي زه په کور کې نه وم زوی مې بند و مدرسې سره ما څه کوې وزې سره ما ورته وویل هر وخت باغ ته راشم چې په هنه کې سپره اوسي غاړه یې اوږده اوسي دا ورته کوي ګیر کوم ښکر به یې مات کړمه د پښې سره بیخ دي وزه دي وزې سره وایي هو ښکر پښه یې مات کړه که تاوان یې ورکولی شي دې بار نه یې وتلی شي شل زره یې قیمت دی د ورغمې او د خلچې سره ما څه کوې وزې ما ورته وویل هر وخت دروغجنه وایه دا مې ربل کړې ده کله چېرته تللې ده پرون مې په باغ کې نن مې ولیده باغچې سره بیخ دي وزه دي وزې سره وایي چپ شه ښېرا مه کوه خوله دې ماته شه سومې سره پرېمې ده وزې سره ما وایل کله دې پرېږدمه وزې تړم دې رشمې سره بیخ دي وزه دي وزې سره داسې لږ ورخطا شو ولې حقه دې ګیله ده زما وروره ښېرا مه کوه نور دې سودا مه کوه کلکه به یې دربل کړم نور به یې نه تړم له چې سره اوس مې پرېږده دې وزې سره ما ورته وویل چې ورکه دا وزه که څه کوې مال د شیطان دی وایي سنګینیار تا ته تاوان دی مېږې ولې نه اخلي چې نور خلاص شي د جګړې سره زه بېختې شي شه دې وزې سره نور هغه غچ لاړې داسې سنګینیار صاحب ډېره مننه ډېر خوږ شیرو ډېر په دې مینهوال پیدا